درنو لیدن کو بیا هم خرغلا سوس ورزو حکمت سپتا حکمت سپ فکر کوي چې دغه اوس چې کوم وضعیت رامنځته شو د امریکا د انتخاباتو نه وروسته د ترامپ اداره وا او طالبان او هغه سره تړون درلود او انګیرنه دا و چې د ترامپ اداره غواړي چې افغانستان کې دغه ټولو وګړه جګړه چې د امریکا په تاریخ کې دا پای ته ورسوي. اوس وضعیت داسې دی چې د امریکا لیدلورې د افغانستان په اړه یو مبهم حالت ته داخل شوی. شاکر صاحب که ستاسو په یاد وي د قطر د پروتوکول د امضا پر وخت باندې ښاغلي پمپیو په خپله لنډه وینا کې یوې خبرې ته اشاره وکوله چې ډېره ارزښتناکه وه. خو طالبانو د هغه خبره بابیزه وګڼله او د کاذبې بریا جشن یې ونیولی. هغه په خپلو خبرو کې وویله چې د قطر پروتوکول امضا طالبانو ته یا د افغان غنیزې دپاره بریا نه ده، بلکې دا یوه شروع ده. بریا هله ده چې افغانان په خپل منځ کې صلح ته سره ورسیږي، کوم څه چې متاسفانه موږ ترلاسه نه کړله. بنا ان د طالبانو لوی مسؤلیت د قطر د پروسې په ناکامۍ کې دا ولو چې یو دوی کاذبه بریا ولمانځله، دوم دوی د خپلو ملاتړو په ډیرو دروغینو غلطو افغان دښمنو وعدو باندې وغولېدل او یا هم د مجبوریت څخه هغه ته غاړه کېښووله، درېیم دوی داسې فکر کولی چې د داسې حکومت سره سر و کار دی چې دوی به په یو دوو حیاتو حادثو ویلو باندې هغوی ټول دې ته مجبوره کړي چې پر سجده سې ووایي چې تاسو خو پر حق یاست موږ نه حق یو. مګر په دې خبر نه بولو چې دا حکومت هم د نړیوالو سره اړیکې لري، دوی هم د دسیسو توطیو د جوړولو دپاره ډېر امکانات لري، فکری ریزرو لري. بناان طالبان یې په داسې یو حالت کې راګیر کړله چې وخت یې د دوی څخه واخیستلی، وخت چې د طالبانو سره تلاوله هغه وخت د طالبانو د لاسه ووتلی. راځو یوې بلې خبرې ته چې درانه ورور فرهادي صاحب ورته اشاره درلودل چې په رښتینې توګه باندې ځای لري د اوس دپاره د افغانانو دپاره چې وطن پر ګران دی، د دې هېواد راتلونکي ته انتظار لري، هغو ته دا د تشویش وړ خبره ده. په پخوا کې دا خبره مطرح شوې وله او د بایدن په تیوریکي نظریه کې دا خبره وله چې موږ باید افغانستان د پاکستان د لارې څخه اداره کړو او د ترهګرۍ سره مبارزه د پاکستان د نظامیانو په مرسته باندې مخې ته بوځو. دغه تیوري په هغه وخت کې او اوس هم په دې باندې تر ځایه پورې چې زه خبر یم کار کېږي چې څلور هډې چې درې به یې په وچه کې وي د پاکستان په خاوره کې، یوه به یې په بهر کې وي، دا به د امریکا و فوز ته په اختیار کې ورکول کېږي او د دې قیمت به ډېر ټیټ وي. ولې هغه څه چې پاکستاني نظامیان یې د امریکا څخه غواړي هغه د افغانستان په اړوند باندې درې موضوعګانې دي. یو دا چې د افغانستان بهرنی سیاست به کاملا د پاکستان تر تاثیر لاندې وي، دوم دا چې پاکستان به مفت رایگان بې له قید و شرط څخه منځنۍ آسیا ته او چین ته ترانزیت ترلاسه کوي، او وروستۍ خبره دا چې پاکستان به د افغانستان په حکومت کې هغه برلاسی لري کوم چې په اصطلاح باندې پاکستان یې غواړي د ترهګرۍ سره په مبارزه کې امریکایانو ته د ضمانت په توګه باندې ورته ورکړي. هغه څه چې پټه د پاکستان دپاره مطرح ده هغه دا ده چې پاکستان به د دغې نظامي اډو څخه بیا د خپلو دروغینو اطلاعاتو په واسطه باندې چې د اس آی او د پوځ په سلسله یې ورکوي د پښتنو و بلوڅو جنبشونه به په وټکوي، د قومونو مشران به په ووژني، په افغانستان کې به نفاق واچوي، د افغانستان پر ځینې قومونو باندې به فشار راوړي او بالاخره به پاکستان بیا هم د امریکا څخه هم زر ترلاسه کړي او هم به تخنیک و سلا ترلاسه کړي. هغه څه چې افغانانو ته کار ده چې د راتلونکي انکشاف دپاره هم طالبانو ته او هم افغان حکومت ته هغه دا ده چې د دغسې انکشافاتو په وړاندې باید به افغانان بې تفاوته پاتې نه سي. که دغه افغان حکومت حداقل د دې وطن دپاره یو څه ژمنتیا لري، دوی باید اوس دغسې مسایل د هندوستان سره، حتی د ایران سره، د چین و د روس سره شریکی کې، بیا د امریکایانو سره مطرح کړي چې که تاسو د افغانستان اداره د پاکستان په لاس غواړئ باید د امریکا سره خپلې ټولې اړیکې قطع شي. زما د یو افغان په صفت غږ دی پر دغه بدمرغه حکومت باندې چې ستراتیژیک تړون یې ور وغورځوئ، د ولسي جرګې په واسطه یې کوئ، د لویې جرګې په واسطه یې کوئ، امنیتي تړون یې هم ور وغورځوئ. ورته وایه چې یوه خبره ده، یا به موږ د یو مستقل ملت په توګه باندې ستاسو سره هیڅ نوې اړیکې نه لرو او یا به د پاکستان پر لاس باندې موږ ته دوه هغه باس چې موږ تاسو وکړو د هغې نه خو زما برداشت دا و چې اوس لپاره د افغانستان د امریکا په سیاست کې، یعنی د امریکا د سیاست محوریت نه جوړوي او اوس خپله په امریکا کې انتخابات ترسره شوي دي او امریکا په خپلو داخلي مسایلو کې ده. اساسي سوال دا دی چې له اوس نه بیا د امریکا د نوي حکومت تر جوړېدو پورې د افغانستان سرنوشت څه دی؟ په افغانستان کې به جنګ وي څنګه به وي، او یا دا چې
دغه اوس چې کوم د انتخاباتي پلاوی لکه مذاکراتي پلاوی ناس دی په دوحه کې دوی به هم دغه سي ناس وي. ما خپل تحلیل دا دی کېدای شي چې درست نه وي بل څه رامنځته شي. تر لږ وخت وروسته به افغان هیئت بیرته کابل ته راستون شي، په دغه پروسه کې به وقفه واخیستل شي، طالبان به هم خپل په منځ کې مذاکرات او مشورې سره شروع کړي، سفرونه به ولري، افغان حکومت به د امریکایانو سره بیا ناستې ولري، او د جګړې شدت به تر دغه اوسني حالت یادای شي چې جګ سي کم نه سي، سره د دې چې یخ را روان دی، د ژمي فصل دی، په ژمي فصل کې معمولا جګړه کمېدله په دا څلوېښت کالو کې، ولې سږ کال به فعاله وساتل شي خو د جګړې هغه وضعیت و چې په ولایتونو کې ده. یو په لویو ښارونو کې بریدونه دي، تاسو ګورئ چې کابل د څو خونړیو بریدونو شاهد پاتې شو په نورو ولایتونو کې، نو او دغسې بریدونه هم کېږي ډېر مبهم وي. هغه یعنی حکومت وایي دا برید طالبانو کړی دی، ولې طالب هغه برید کې خپل لاس لرل ردوي، د داعش په نوم یو ادرس راشي هغه دغه برید مسؤلیت پر غاړه واخلي، نو فکر کوي دغه څلور پنځه میاشتې چې د امریکا انتخاباتو ته یا د هغوی نتیجو ته موږ باید په تمه پاتې شو، همدغه وضعیت به د دغه جګړې اوسنۍ تاسې درې شکلونه وینئ. یو هغه جګړه ییزې تعرضي حملې دي چې پر ولایاتو پر پوستو پر نظامي مرکزونو باندې کېږي، دا یوه برخه ده چې موږ ټولو ته معلومه ده چې څه کېږي. بله برخه یې دا ده چې ځینې حملې داسې عیار شوي وي چې دغه دوه جګړه ییز لوري یو د بل د بدنامولو او یو پر بل باندې د بریا ترلاسه کولو دپاره خپله تنظیموي. طالب هم دا کار کوي، حکومت هم دا کار کوي. د کابل پوهنتون حمله دا یو دغسې کلاسیک مثال دی چې هیڅکله تاسو نشئ ویلی چې په دې کې هغه څوک ولو چې په ظاهره کې وویل سلو، او که و داسې معلومیږي چې طالبان هم د دغې ډلو سره اړیکې لري په غیر مستقیم توګه باندې، او حکومت خو دغه ښاغلي ساتلي دي په مختلفو کمپونو کې، په جلال آباد کې په سلګونو ورک کله چې څه کړله، په جوزجان کې په درزاب کې راواخیستله دوه نیم سوه نفر چې هغه یې څه کړله. بنا دا دومه درېیمه برخه دا ده چې ډېره ځورونکې ده، هغه دا ده چې هدفي وژنې دي د مدني فعالانو د سیاسي شخصیتونو د صلح غوښتونکو شخصیتونو ترور دی، چې په دغې کې د حکومت او د طالبانو دواړو بې پروايي ده. طالب هم په دغې اړوند باندې نه دا چې خپل مسؤلیت نه ادا کوي، بلکې په دغې اړوند باندې هغه څه چې دی کولای شي تر اوسه نه دي کړي، نه یې په خپله ساحه کې چې د ده تر کنټرول لاندې ده او نه یې د حکومت په ساحه کې. او حکومت خو فقط دې ته یو فورمول لري چې غندنه ده، د بیرغ نیم ټیټول دي، یوه ورځ دروغینه ژړا ده او بله ورځ هر څه هیرول دي. بنان تاسو ویلی شئ چې دغه درې شکل د جګړې به په فسید توبه باندې او یا په دغه شکل باندې چې نن لري دوام ولري، ستاسې څخه به قرباني واخلي. مګر افغانان نوښت وکوي، اوس هم د افغانانو دپاره د نوښت صحنه نه ده ختمه. همدغه بدمرغه حیاتونه چې په قطر کې ناست دي، که دغه سبا ته سره کښېني او ووایي چې زموږ دپاره اجنډا یوه ده، هغه دا چې د افغانستان ملي ګټې د اسلامي اصولو سرسم موږ خبرو ته داخلېږو او بالاخره وربند کوو. مګر دا خو دوی اجازه نه لري، حکومت یې نه لري ځکه چې ازادي نه لري، طالب یې نه لري ځکه چې ازادي نه لري، چوندواړه د یو چتر سیوري لاندې ژوند کوي. بنا د هغوی اراده دا نه ده چې دا جګړه دې اوس ختمه شي، بلکې د جګړې دغسې دوامداره ساتل، د ترامپ د ادارې د ماموریت ختم، د جو بایدن د ادارې رامنځته کېدل، او په ستراتیژیکو ادارو کې د هغو افرادو او اشخاصو ځای پر ځای کېدل ډېر مهم دي. څوک به پنټاګون ته راځي، څوک به سی آی اے ته راځي، څوک به بهرنیو چارو وزارت ته راځي، دغه افراد او اشخاص چې بیا به د افغانستان په اړوند باندې هرومرو پرېکړه کوي. ولې یوه خبره لکه جو بایدن چې ویلي دي چې امریکایان به په یونیفورم کې لږ او بې یونیفورمه ډېر په زرګونو پاتېږي او په دې خاوره کې بېرته راګرځم. تاسو ته حکمت صاحب بېرته راګرځم د باس په جنبندي کې. فرادی صاحب ستاسو پیشګوئی څه ده؟ یو باس او بل دا چې حکمت صاحب اشاره وکړه چې کله سبا هم په قطر کې په دوحه کې چې کوم مذاکراتي ټیمونه ناستې ووایي چې زموږ ایجنډا یې وده، زموږ طرحه یې وده، او موږ غواړو چې بالاخره یوه توافق ته سره ورسیږو، طرزالعمل نهایي کې او دا خبرې سره شروع کړي، دغه فرصت وینئ اوس شته په دوحه کې؟ نه، مذاکرات دوحه فعلا در یک خواب عمیق داخل شدن. ای که حیات کابل در اونجا است، اینا برازی هستند که یکی از شرایط کنفرانس دونر 23 نوامبر است که شما در صلح پیشرفت کنید. از او خاطر کابل اینا رو روان کرده، فعلا تقریبا امی صورت حساب هتل از اینا 1.7 میلیون دلار شده، خاطر که 21 مذاکره چیست و تقریبا 29 نفر دگام حمایتی است یا 30 نفر دگام حمایتی است. اینا همونجا ششتن
میفهمنم که چیزی نمیشه آ در تلویزیون شوانه میان که نما یک کلمه را تغییر دادیم روان کردیم بر طلبا و چی فکر میکنن، اما در حقیقت هیچ کدام از این دو طرف موضع خود را تغییر نمیدن به خاطر که معتلن که امریکا چی میگه. هر دو طرف معتل امریکا است و چون که امریکا وضعش نامعلوم است این وضع مذاکرات صلح دوحه در وضعیت پیشگویی صدا پدی چلو رو پینزو میاشتو که در جگره نویت د سیاست او د نورو مسلو نویت پاړه او د خلکو د تشویشونو پاړه به دا وضعیت کم خواته سی د ای پنج ماه آینده رئیس جمهور غنی هر روز د نطق خود میگه که طالبا خشونت پذیرفتن و خشونت میکنن و هر حمله که در افغانستان شوه هر کس که بکنه او رو پای طالبا رو میکشن و طالبا معنی چیز میگن که حکومت کابل در حقیقت یک حکومت مردمی نیست و اینا بین هم دیگه هیچ وقت جور نمه به خاطر که حکومت کابل وقتی که شما حرفای رئیس جمهور یا حرفای معاون رئیس جمهور گوش کنین اونا طالبان تحقیر میکنن و طعنه میدن، هیچ اینا پلان صلح همراه طالبان ندارن و طالبان میره فهمیدن و در حقیقت امکان داره که در آینده رهبران سنتی احزاب و طالبان یک حکومت ائتلافی با کمک پاکستان بسازن و پاکستان او را به امریکا خواد گفت که اینمی کار میکنه دیگه چیزی کار نمیکنه. خب دغه حکومت آقای غنی میمونه درک دغه حکومت موقعیت به چرته په کابل کې دغه حکومت جوړیږي د نورو احزاب سره لکه یو خبره دام ده چې په څو خوران دي یو خبر خبر چې خغل حکمتیار زی قطر کې له طالبانو سره مذاکرات کوي نو دغه احزاب څه غواړي؟ خو همی آقای که حکمتیار حتی در اسلام آباد رفت گفت که ما باید به یک حکومت موقتی بسازیم، ما همراه طالبا میخواییم که یک جای کار کنیم. طالبا به آقای حکمتیار علاقه زیاد نشان ندادن در طول تاریخ، اما طالبا فراموش نکنیم که ناخونشان زیر فشار پاکستان است. وقتی پاکستان برشان بگه که شما باید از که همراه آقای حکمتیار یک جای شوین، امکان داره که آقای ربانی رو بتانند که بیارن. به همون خاطر آقای ربانی چند مجلس کلان در شمال کابل و در بدخشان اینجا گرفته و پاکستان به امریکا میگه که این احزاب سنتی که اینا مردم دار هستن، ریشه دار هستن، همراه طالبا جور آمدن. این دفعه یک حکومت طالب پلس میارن. طالب پلس معنی چیز که هم طالب پلس یکی دو حزب سیاسی. یعنی فکر کوي یو مصروفیت خو چې پراتن کو پینزو میاشتو کې به د جګړې ډګر ده چې هغه ډیر زبرون کده افغانستان لپاره د ولسی وګړو قربانی ده، د افغان ځواکونو قربانی ده، په لوی خارونو کې د خلکو تشویش ده. په سیاسي اړخ کې مصروفیت یوه ته خو تاسو اشاره وکړه چې احزاب به بل اخره لاس په کار کېږي، هغوی به خپل منځ کې خبرې کوي، هغوی به د حکومت پیشنهاد کوي، همدغه مصروفیت وینه په دې څلورو پنځو میاشتو کې چې یو ځای دې هم ونیسي. وزارت خارجه ما خو فلج است، تمام کارهای سفرهای بزرگ منطقوی را دکتر عبدالله فیلت میکنه، وزیر خارجه هیچ و بله کانفرانس های زوم و سکایپ و گپا بین وزارت خارجه و دونرا و اینا می باشه، اما در حقیقت تا وقتی که معلوم نشه که قرارداد آقای خلیلزاد آقای بایدن قبول کرد یا نه و اگر قبول نکرد چی رقمی را همراه طالبا پس کتامه و طالبا هم زیر فشار پاکستان باید بعضی چیزایی که آقای بایدن در او قرارداد تغییرات میاره قبول کنن، اینمی خودش اقلا پنج ماه می گیره. اما امریکا در حال خروج است، تنها یک قدرتی که به نفع خودش باشه در افغانستان میمانه 1500 نفر و در این حال در میدان جنگ حکومت ضعیف شده میره، امیال راه های بزرگ کنترل نمی کنن، تنها کابل کنترل میکنن و چند شهر بزرگ دیگه خود چیز دیگه نیست. یه سوال میدم و چه سیاسی کم مصروفیتونه چی دی؟ احزاب چې کوم خپل مصروفیت لري تاسو اشاره وکړه د جمعیت ګوند لخوا چې څویل کیږي یا د حزب اسلامي د خغل حکمتیار لخوا چې ویل کیږي د حکومت نه خپل نارضایتي خي ای دوی حالې زلې د دوی اقدامات د دوی تماسونه به هم یو ځای ترسیږي تاسو په نظر؟ امکان داره بله، به خاطر که وقتی که مثلا قطر آقای حکمتیار ویزه میته
وقتی که اینا میرن در اونجا، یعنی خواهی چه ویزه نمیدهش. وقتی که ویزه میده ایست که قطر و پاکستان و اینا به کوشش هزی هستن که طالبان همراه آقای حکمتیار بشانن، بعد از او باز شاید که جمعیت بخواین، بعد از او شاید حتی دکتر عبدالله رو بخواین. بله. و در اون وقت باز آقای غنی در یک انزوا میمانه و بایدن کدام آقای غنی رو همراه شناسایی داره و گفا، اما میخواد که کار امریکا حل شوه و هر چیزی که استقرار بیاره، اگر چند از حزب بیه و دکتر عبدالله بیه و آقای حکمتیار بیان و آقای ربانی و یا بیان امرای طالبا یک حکومت موقت اعلان کنن، باز امریکا هم شاید دیره قبول کنن. دیره مننه. باز بسر جنبندی کو حکمت سب پا دیو رستوی که یو خو د سولی د مذاکرات و وضعیت یو بی سرنوشتی سر مخامخ شو، بی برخلی کشو، زکر چه پا امریکا که انتخابات شو، نوی حکومت رازی و د نوی حکومت خارجی تګلار تر اوسه پورې واضح نه ده، د امریکا او د طالبانو ترمنځ د تړون سرنوش واضح نه ده، او د افغان دولت او طالبانو ترمنځ کوم مذاکراتي ټیمونه ناس دی، هغوی تر اوسه پورې په طرز العمل باندې نه دي سره سلا شوي، او په کور دننه سخته جګړه اوس حل لار څه ویني په دې راتلونکو څلورو پنځو میاشتو کې چې تر څو پورې په امریکا کې انتخابات کیږي، د انتخاباتو نتیجه راوځي، حکومت جوړیږي، دې وخت کې حل لار څه ویني د افغانانو لپاره؟ یوه وړاندوینه خو د پخوا څخه دا وله چې د وضعیت په تحلیل سره په افغانستان کې باید پر درېمګړي قوت باندې د ملکت وخت لپاره د یو بل حکومتي فورم په شکل باندې اتکا وسي، دا باور رامنځته سي، بالاخره حکومت او طالبان باید هغې ادارې ته واک و صلاحیت ورته ورکړي تر څو چې دغه انتقالي دوره مشرتوب مخې ته بوځي او موږ ټاکنو ته سره ولاړ شو. بله خبره چې زما په باور باندې، زه د فرهادي صاحب سره په دې خبره کې هم نظر یم چې پاکستان په وروستیو کې هڅې شروع کړي دي چې خپل زوړ ریزرف او نوی ریزرف سره یو ځای کړي، ویلډینګ یې کې، او د دې څخه یو شی راوباسي چې د افغان حکومت په سیاسي راتلونکي تیاتر کې لو ونډه ولري. هغه تنظیمونه وګونی جمع طالبان دا سره یو ځای کې تر کومه ځایه پورې چې دوی کولی شي او د دې څخه یو څه جوړ کړي. ولې تاسو دا مهیره وي شاکر صاحب چې په ظرف دغه شل کاله کې په افغانستان کې یو نوی قشر، یوه نوې ټولنه، نوي مدني غورځنګونه، د ښځو غورځنګ تحصیل کرده ځوانان رامنځته شوي دي، نه د تنظیمونو په وجود کې، نه د طالبانو په وجود کې، د دغې قشر چې خصوصا د ښاري اوسېدونکو لویه برخه ده، د دوی تنده نه معلومېږي. بنان زموږ ږغ پر نړیوالو ټولنه باندې اوس څخه دا دی چې تاسو د بل اشتباه مه تکراروئ، داسې خلکو ته بیا موقع ورکوئ چې د دې ټولنې انتقالي دوره مشرتوب په غاړه واخلي، چې ټولو افغانانو ته په یوه سترګه وګوري، د هېڅ افغان دښمن نه یې، هېڅکله په جګړه کې برخه نه یې اخیستې، په غیر له دې څخه دا د اشتباه تکرار او مردی ابو هران کړه. او فرهادی صاحب، تاسو نه د باس د نتیجې او د باس د جنبندی په توګه ورو چې نو څه کول په کار دی؟ اگر رهبران ما یک سری یک چتر همین شورای عالی مصالحه که وجود داره، وجود داره، اما زیرش فعلا خالی است به خاطر که قبول نشده، باید پس که حداقل رهبران که در کابل هستن اینا زیر چتر شورای عالی مصالحه جمع شوند، برای زی که حتی برای طالبان یک پیغام واضحی داده شود که شما با مردم افغانستان طرف هستید. تنهایتون نیست که ما در کابل جمعه های متفرق باشد. اما اگر شورای عالی مصالحه را ساختن نتانند، به طرف یک حکومت دوم در افغانستان میریم و به طرف یک حالت نامعلوم میریم و تا ای که امریکا خودش هم واک خود به دست بیاره، بعد از انتخابات زمانگیر از 5 ماه 7 ماه شاید بگیره. دیره مننه. لسوس سخرا سره د ولسمشر پخوانی سلاکار طارق فرهادی او لسویدن را سره سیاسی شنون که حکمت الله حکمت و چه افغان حکومت لخوا طالبان تا پر تازه اولاندی زونو او د افغانستان پر راتون که را سره غیده لزمون باسم دوم رو تربیامو اللامل شد.